بسم الله الرحمن الرحيم سلامنا فوقو ستري مشاي دا دي يوتيوب بتن راغلي دماتا دا مكلا وهو دي نمخ يو سو خبري دي هغه درته کوم س مودوڑان دي ما د یوټیوب چینل ځان له کوله وه یو یوټیوبر او تقریبا هغه وخت کې سا 15,000 فالوور وغه سره هغه ته ما وی یاره ما له د یوټیوب دا چینل جوړ کا زه پی کار کول غواړم نو هغه داسې مسکې اونته شوې خاندل بیا دا هر څوک خو نشي کولی دا خو ډېر ګران کار دی ما ته پریدا کو ما ورته ما کو زی کول شم کنه شم خطا ور لجو کا مطلب ا تخپل کارو کا نور برست ګورو بیا نو تقریبا یو کال مخکې دا غ سړی غ چینل بن شوی دی او زمنګ ماشا الله دا دی یو لاک نه سلس زر سی وا شوی دی نور هم دا دی او مطلب دا که زما د کار غ سلم راغلی دا یو بل خبروم کوم چې زما مور ډیر هوښیاره ښځه ده ما بلا ډیر غربت لیدلی دی تاسو ته به زما د دغې شعرونو نه اندازه هم کیږي زه د ډیرو خرابو حالاتو نه راتیر شوی یم کله چې به اختر نو زما مور به څه کول پته لرته هغې به ما له د ملیشي جامې جوړ کړې اختر له تاسو ته چې هم زما مور ډیر هوښیاره ښځه ده نو هم به پکې ما اختر وکړو او بیا به ما سکول ته هم وړي هغه کپڑے ښه او بله خبره دا چې دا سره زیم اوښوي چې راغلی دی خو مطلب زه اوزګار نه ومنو بیا زما یو واره دی سید لیبراری نوم دی دا تصویري سایټ ته وګورئ تاسو سید لیبراری نوم دی نو دا هغه ته ما وویل لکه ما دا ته ځان سره راړه نو هغه سره دا یو څو ورځې کور کې پروت و زه نن اوزګار شوم لاړم ورپسې دا مې ترې راواغسته نو ما وی چې زه په دې باندې به یو ویډیو هم جوړ کړو ملګري به درسره وګوري او بله خبره دا چې د هغه ملګرو ډېره مننه چې چا زمونږ دغه کوشش یو کوشش مطلب د خپلې برخې کار دی ما کړی دی تاسو خوښ کړ او تاسو بیا زه ډاډ هم راکړ داد مو هم راکړ په مخکې مو بوتلو نو ستاسو ډیره مننه دا ستاسو له برکته داسې چې دي دا زه چې صحیح یمه دا ستاسو له برکته مطلب که ستاسو دغه مینه نه وی که نه نو کیدی نه شو چې زه په مخکې تللی وی نو دا ستاسو دغه د پښتو ادب سره چې څوک مینه ساتي منګه ګوري یا کم نور ملګري چې دی ګوري خوښوي راځي زمونږ یوټیوب چینل ته بیا نو دا ستاسو په ډاډ او په داد باندې زه دې ځای کې موجود یم دا خبرې سیوا کیږي نه نو مطلب دا بٹن مکلاو کو صحیح ده خو خمو ده بسم الله الرحمن الرحیم بجلیم نشته پوه شوې خوله را باندې هم راغلې ده خو دا دوره غټ شی نه دی خو مطلب دا دی چې هغه سړي ته د هغه خپلو کړو څه سیله میلاو شي که نه نو بس د خوش سړی خوشحاله شي او دوا کوي چې څه ډالر مالر پکې پروت بیا به ډېر خوند وکړي مشکله ده نو کله
نیل موهن. ډیره مننه ملګرو ستاسو دا ستاسو له برکته مطلب کار خاص هم کوو مطلب چې سړی ته حوصله ملاو شي ډاډ ملاو شي هغه لږ د هغې نه کوشش کوي چې بهتر کار وکړي او انشاءالله زما په یوټیوب چینل باندې به تاسو زه زمانه نه خفه کیږئ مطلب داسې کوم یو کار به نه کوو چې هغه موږ له پښتو ته او زمون کلتور ته په نقصان ورسی نو ما کوشش کړی دی خپل هڅه مې کړې چې معیاري خلک مې راوستي دي دی نه پس په نورم کوشش کوم چې نورم ښه ښه شاعران را پیدا کړم او تاسو سره مخامخ کړم خو مطلب ستاسو ډاډ او داد چې ما سره وي نو انشاءالله کوشش کوو چې بل خبرونه کې زر ملاو شو او تاسو ټولو ته دی هم مبارک شي ډیره مننه خدای مولا را قربان ډیره مننه